Welcome to ASEAN R. Please subscribe, like, share and follow. السلام علیکم زیم آسیان اوتا سیگوری آسیان آرٹ نن پمون چدی دا ساده کمیس کٹنگ از دکو اید پارا مون سره چکما دای لمبائی دا غد مون سره 34 انچ تیار دی کی پمون چدی 2 انچ دی اغا سیوا کو نو چکر دی کی مون 2 انچ سیوا کو دی لمبائی بشو مون سره 38 انچ اس دی نو بس چکل مون دی چوڑائی الون ای مون 3 انچ دی سیوا کو یعنی کپڑے چکل مون لرکو د کمیز د پارا نو 2 انچ دی په لمبایي کې په تنه سیوا الو او 3 انچ دی هغه مونږ جوړای کې سیوا الو د دې کمیز چې کوم سره جوړای دی هغه 23 انچ 23 انچ کې مونږ 3 انچ دی جمع کو دا به شي مونږ سره 24 انچ 24 چې کله مونږ په دوه باندې تقسیم کړو دا مونږ سره راځي 13 انچ نو مو فل مونږ کمیز سره تنه چې وایي شرم سره 13 انچ اوس د دې چې کوم اوګه ناپته هغه مونږ سره 10 انچ نو مونږ 10 انچ باندې بره نشان ولګولو اینه پس پلان دی مونږ غوالو 8 انچ 10 انچ مونږ بره وګی لوایش ته اولان دی چې دی 8 انچ اوس په داسې باندې وم مونږ چې دی 10 انچ والو چوڑای مونږ 10 انچ وایش ته او د دې لمبای چې کوم مدن هغه د مونږ سره 8 انچ اوس و دینه پس مونږ چې چس نشان لګو نو دی چاتی چې دا هغه مونږ سره دا 12 انچ نو مونږ به دی کې 12 باندې نشان لګو چس چې دی هغه مونږ سره دی 12 اوس چې کوم دا بازو نه هپ پورې نشان دی د ساخی دا مونږ سره دی 12 انچ اوس مونږ په 12 انچ باندې نشان لګو اوس مونږ سره کمر چې دی پاتې شو دا ملا شیپ معلومولو د پاره مونږ د دې نیمه نشو غشتې چې د دې په مینز باندې نشان لګو بلکې دا چې کوم مونږ د بازو ډرافټینګ کړې دی د دې نه لاندې به مونږ 7 انچ یا 6.5 انچ باندې نشان لګو نو دلته کې ما وایشت 7 انچ یعنی 7 انچ دی دا مونږ سره د بلا شیپ د پاره لاین دی دا مونږ سره د کمر شیپ شو اوس چې کوم مونږ سره کمر ناپتي هغه مونږ سره دی 11 انچ نو دلته کې چې کوم مونږ دی مینس معلوم کو هغه باندې به مونږ 11 باندې نشانو لګو دینو پس دی مونږ سره هې پرازي نو دلته کې مونږ سره دا یو انچ چې دی دی کې پایپینګ لګو لیس لګو لی فولډ کو لی اې د پاره دی او هې چې کوم مونږ سره ناپتي نو هغه دی 12 انچ نو دلته کې مونږ 12 باندې نشانو لګولو کمر چې دی مونږ سره دی 11 او چیسټ مونږ سره دی 12 انچ اوس دا نشان به خپلو کې ملوګو همدې باندې به زموږ سلائی راځي دا مونږ سره فیٹنګ شو اوس دینو پس وچې دی مونږ دا بازو ناپ الو نو دې د پاره پهله مونږ چې دې تل تکي د کندې شیپ الو نو هغه د پاره مونږ سره چې ګله دا هغه دا 4 انچ نو مونږ دلته کې 4 انچ باندې نشانو لګو او دې طرف ته با هاف انچ دې هغه مونږ کم والو دا مونږ سره د کندې شیپ کټینګ شو هاف انچ مونږ دا سی وایشتو او 4 انچ دې مونږ ګلی چوڑای وایشتا مخپل کې ملو کو اوس دین پس به مونږ چې دی الو د بازو شیپ اید کې به مونږ ګولای راولو څنګه چې مونږ ګول ګله کې ګولای راوسته و یو انچ مونږ تیر چاغشتو تاسې به مونږ دلته کې یو انچ مونږ تیر چوالو او د دې به هاف معلوم کوو د دې هاف چې دی مونږ سره دی 3.25 نو په دې باندې به مونږ نشان لګو او دې کې به ګولای راولو رقم چې یو انچ مونږ لاندې والی دی تدا دې سره ټچ شي دا مونږ سره شو د شاته لستونی چې کوم ګولای دا هغه شیپ شو اوس دین پس به مونږ د فرنٹ آستین د پاره شیپ ورکو نو فرنٹ چې کوم هغه دی نو هغه به مونږ داسې په شا طرف باندې یو انچ والو کم لاین چې مونږ والو دی صرف یو انچ مونږ شاته باندې نشانو لګو اوس به دا چې دی داسې کراس کې خپلو کې ملو کو
اوس ام هغه شان څنګه چې دی کې مونږ چې دی مخ کې ګولای شیو د پاره یو انچ نشان اغشتې ام دا سی بدی کې بیا مونږ یو انچ وانه لائن وکړو سایډ وانه نو دا مونږ دا سی تیر شا یو انچ وایشتو او واپس ام دا ای د مینس نه مونږ چې دی کې ګولای ورکا دا مونږ سره شو د فرنٹ بازو ڈرافٹنگ اوس پہلا بتی نه مونږ دا بیک والا کٹ کو دا مونږ سره د شاته بازو ڈرافٹنگ دی دا تین مونگ کٹ کو دا کندی شیپ شو اس دین بس چکم مونگ چی دی دا فٹنگ دا پارا ڈرافٹنگ کڑی دی دی کی با مونگ یو انچ چی دی ایکسٹرا والو سلائے دا پارا او دا دی با دی فرنٹ بازو سرا کٹنگ کو دم یو انچ دے ایکسٹرا وائش تو اس دے دی سے کی ہوں دا کٹ نشانو لگو دم سر دے دا ہپ نشان دا دے دا کمر د چې کله مونږ سلائی کو دا نشان به یو بل سره یوځای راشي فیٹنگ بالکل سم راځي او دا مونږ سره دی د چسٹ نشان اوس دینه پس به مونږ چې کوم فرنٹ بازو دی هغه به دی نه جدا کو او په دغه ڈرافٹنگ باندې به دی کٹنگ کو دا مونږ سره دا سمپل کمیز کٹنگ دی اوس دی نه پس چې دی مونږ آستین ڈرافٹ کوو او دی کٹنگ وکړو دا مونږ سره د دې آستین دی د دې لمبائی چې دا مونږ سره د 20 انچ نو دی کې به چې دی مونږ 2 انچ دی ایکسٹرا لو چې کله 2 انچ مونږ دی کې ایڈ کړو دا مونږ سره راځي 22 انچ 22 انچ دی نو د دې لمبائی دا او چوڑائی چې ده نو هغه مونږ اغوستې ده 10 انچ دلته کې مونږ 9 انچ باندې نشانو لګو آستین چې مونږ سره کوم تیار دی هغه مونږ سره دی 9 انچ دا یو انچ دی دا مونږ ایکسټرا وایشتو پکې اوس بدلته کې لاندې طرف ته مونږ 3 انچ باندې نشانو لګو او دا بچ دی دی کونی سرا ملو گو دی چوڑائی مونگ سرا سدا 9 انچ اوز دینا پس با مونگ چی دی دا 9 انچ دی نیو معلوم گو دا مونگ سرا زی 4.5 انچ 4.5 انچ دی دا مونگ سرا دی 9.5 تی امونگ نشانو لگولو این پس با مونگ دی بیا ہاف والو نو مونږ سره راځي 2.25 نو اوس مونږ دلته کې نشانو لګو چې کوم پہلا مین سی مونږ او نشانو لګولو دا این نمبر او لاندې به مونږ د دې بیا هاف معلوم په پې باندې باندې نشانو لګو اوس د دې نه پس نیم انچ دی دلته کې بار طرف ته به مونږ لائن وکړو او نیم انچ دی نو دلته کې دنه طرف ته اوس دینه پس مونږ چې کوم دلته کې دا نشان کړي دا بلان دی بوزو او د دغه کې ګټ نه با دیتا د ګولای شی پور کو دې نشان سروې ملو کو دا مونږ سره دا بیک آستین چې دی ڈرافٹنگ شو دا مونږ پہلا پتی باندې کټ کوو دا مونږ سره د شاته آستین کټنګ شو اوس چې کوم دا دن طرف ته مونږ نیم انچ نشان لګولی دی نو دا چې کوم مینس کې پہلا مونږ د وکړو
دے پوائنٹ سر بدا ٹچ شی او چکم مخ کی مونگ نیم انچ نشان لگولی دے سر و مونگ دے دے گولائی راولو دا مونگ سرا دا فرنٹ آستین ڈرافٹنگ شو اس بو مونگ چھ دے دین دا دوا اوچت کوکم چھ مونگ سرا فرنٹ کی برازی او دا دے بو مونگ پا دیوانے کٹنگ کو آستین چکے مونگ سر چوڑائی دیا نو آگا دا چھے انچ او دیکھے مونگ یو انچ دی بیا سیوا آلون دا وشی مونگ سر سات انچ اس بدا مونگ خلو کی ملو کو او دین پس چدی یو انچ پا مونگ دی طرف تا سیوا آلو دا مونگ سر دگین دی برخ کپڑا دا یو انچ اس بدی وانی مونگ کٹنگ کو جیسے کہ وہ مونگ کٹ نشان او لگو دا مونگ سرا دا سلائے دے دا مونگ سرا دا آستین ڈرافٹنگ او کٹنگ دے Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, share, and comment down.